نو دنیا دا پاکستان دا غټ غټ غل نو نواز شریف غون تی غټ غل لر کې دا لاسونه دا نواز شریف غون تی غټ غل چې دا ټول پاکستان یې خوړل دي او هغه حکومت یو لار ورکی او هغه په لندن کې چرچی چرچی کوي کوي او کنه کوي او ګول حکومت لار ورکی او ملا عدالت لار ورکی د جهانگیر ترین غون تی غټ غل چې دا او یا زرا بوجه یا یو لاک بوجه د چینو پټی دا د پاکستان دا غټ غټ غلو چې مثال د اوخره غلی هر څه ورواچول او غیب شو نو یې لکه چرته یو ملا صاحب یو د حکومت پلاټ غشتې دي نو خدای دې خانه بیا زویم د میردین جومات کا پرې دا وته کنه داسې دا لال مسجد او داسې دا مسجد حفصه د حکومت دپاره د حکومت دپاره بس یو ټمبم دی چې په پاکستان کې په اسلام آباد کې لال مسجد او څه شیرې مسجد حفصه وي نو بس د حکومت ریټ چیلنج کیږي نه دا خو روره زمونږ مسلمانی ده زه کله ناکله حیران شم هلته په دیلی کې جومات وسوځلو تاسو د جومات د سوځېدو دپاره جلوسونو بلارې تکبیر الله اکبر هندوستان مرد آباد ولې په پاکستان کې چې جومات سوځي او روانېږي د هغې دپاره به بیا تاسو د خفګان اظهار نه کوئ ولې به نه کوئ تاسو کې بیا څه ایمان پاتې شوی دی څنګه چې موږ د هندوستان د مسلمانانو په جوماتونو باندې خفه یو دغه شانتي د پاکستان د مسلمانانو په جماعتونو مدرسو هر هغه د دین په کار باندې چې حکومت په هغې باندې پابندي لګي موږ په هغې باندې خپه راغلي یو ګورئ موږ به د هغې سره ولاړ یو موږ د هغې خلاف ولاړ یو موږ به د دې موافقت کوو د حکومت نه ویو چې دا کوم غله دي را جمع کړي دي او دا په زرګونو جریبه ځمکې واغستې او دا په زرګونو جریبه ځمکې هغه باندې وکړو نو خیر دی ته م دا معامله د مذاکراتو په شکل کې حل کا هلته په کشمیر کې چې د مسلمان پیغلې نه لوپټه غورځېږي نو ته دلته چغې واخی چې د هندوستان پوج راغلی دی او د کشمیر د مسلمانې نه لوپټه لرکوي او ته چې دلته په پاکستان کې په اسلام آباد کې د مسلمانې نه لوپټه لرکوې نو ولې دا ګناه نه ده راغلی اخو زما دښمن دي کوي به تا دا لوڼه دا خویانې دا خو ستا د قوم لوڼه خویان دي راغلي دا خو ستا عزت راغلی دی دا خو ستا حیا راغلې ده حکومت په مثل د مور وي ګورې حکومت په مثل د څه شي وي د مور دا رعایا په مثل د بچو راغلی وي بچی که ډیر زیات مرانی وکړي ډیر زیات مرانی وکړي نو مور ولا شړک ورکی خو وجن پې نه کنه تاسو چرته لیدلی دي چې داسې مور راغلی وي چې چاڼه راوالي او زوی حلال کړي حکومت په مثل د مور وي سو پورې چې دوی نقصان بلته نه رسولی یو هغه عدالتي سزاګانې دي مونږ د هغې سر نیندو چې عدالت چاله څه سزا ورکي ورکوي دي خو دا له عدالتي سزاګانو نه ما سیوا که چرته حکومت رولږي او یو سړی ټارګیټ کوي مونږ د دې مخالفت کوو په دې ملک کې آئین شته په دې ملک کې قانون شته حکومت زمونږ مور او پلار دی نو چې حکومت زمونږ مور او پلار دی نو چې څنګه مور او پلار د خپل بچي سره نرم سلوک کوي نو زمونږ د حکومت نه دا درخواست دی او زمونږ د حکومت نه دا امید دی چې دغه خلکو سره به هم څه کوي نرم سلوک به انشاءالله کوي.